علیہ السلام یو پیر د الله جل شانه نه تاسو کو اے الله فاکا ته چې خپای نو ستاد خفگان س نشانی دي مونږ ته څنګه فتح لګی ته خپای الله جل شانه فرمای اے موسی کله چې ته دا ویني چې بارانونه به موسم کیږي نو دا زما د خفگان نشانه ده او کله چې ته ویني چې حکومت بی وقوف خلکو ته پلاس ورغلې بی وقوف خلک حکومت چلی نو ته پوه شه زه خپای ما او کله چې ته ویني چې پیسې بی وقوف خلکو په لاس کې دي نو دا زما د خفگان نشانه دي. نن اوینه عزتمند مسلمانانو بارانونه نه کیږي هم باندې مونږ چې کله باران غواړو نه کیږي او کله چې مونږ باران ته حاجت نه ضرورت نه بیا الله تعالی بارانونه کوي کله طوفانونه راولي کله زلزله راځي مختلف قسمه عذابونه په مسلمانانو او په انسانانو راځي دا د الله تعالی د خفگان نشانی ده. او حکومت وګورئ نن سبا حکومت د چا په لاس کې دی د حکومت چل چې نه ورځي الله تعالی هغه چاله ورکړي بې وقوفو خلکو له او هغه غونډې پیسې نن سبا وګورئ بخیلانو سره دي په لاس کې هغه غریبانان هغه کونډې رنډې چې هغوی ته پیسې نه ورکوي زکاتونه نه وباسي عزتمندو دا د الله تعالی د خفگان نښې دي. موږ او تاسو ته پکار دي چې الله تعالی ته په استقامت سره او په پیمانتیا سره الله جل شانه ته توبه وباسو ان شاء الله دا غضبونه او دا فتونه به ان شاء الله زموږ استاد الله تعالی ختم کی. الله تعالی دې مو تاسو له توبې توفیق صحیح توبې توفیق الله تعالی مو تاسو ته نصیب کړي. واخر دعوانا الحمدلله.